اشاعت توحید نظری د فکر کورے اشاعت توحید نظری د فکر کورے د مفتی مجتبی په تربیت باندې مامورے د مفتی مجتبی په تربیت باندې مامورے مفتی صاحب قدر دان په امان دے رب لرا مفتی صاحب قدر دان پا امان دے رب لرا جواہر القرآن تلو دان دے رب لرا جواہر القرآن تلو دان دے رب لرا جواہر جال دمینی دے پہر طرف نن خور دے طالبانو پزړو گو باندې داستا د مینې زور دے طالبانو پزړو گو باندې داستا د مینې زور دے دا مستقلن درا طالبان دے رب لرا دا مستقلن درا طالبان دے رب لرا جواہر القرآن تلو دان دے رب لرا جواہر القرآن تلو دان دے رب لرا علوم دا قرآن باندې روخان دے رب لرا جواہر القرآن تلو دان دے رب لرا جواہر القرآن تلو دان دے